السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کتن کو څنګه دی خی صحت مخ دی وخت ساتم خته ری امید لرم چې ټول به ټیک ټاک او ژوند به مخ په مزو سره روان وي کتن کو نن یو نوی ویډیو سره تاسو ته بیا حاضرم بادشاہ برز ایوری کې ته خوش آمدید ویم کتن کو نن به خبره کو په ټمپریچر باندې چې برز لپاره څومره ټمپریچر پکار دی بریډینګ سیزن روان دی او نمی بارے کې به خبره کو چې نمی څومره پکار دی هومیډیټی نو موږ سره اوسئ ویډیو سٹارٹ کو د هغې نه مخکې تاسو زموږ دا چینل سبسکرایب کړئ او بل آیکن بټن هم د سره خامخا ووهئ ځکه چې کله موږ نوې ویډیو جوړو نو د نوټیفیکیشن په ذریعه به تاسو ته خبر در رسی او نور ملګرو سره هم دا چینل د سره شیر کړئ کتونکو ستاسو څنګه پته ده چې یخنی مزه په مزه زور کوي زیاتیږي او ټمپریچر کمیږي او سهر ټایم کې خو بیا ډیر کمی نو اول نه اول خو به تاسو ته د خپل شرټ لپاره دا د یو میټر ضرورت په سکرین باندې به تاسو ته ښکاري دا به تاسو واخلئ او خپل کالونی یا خپل شرټ کې به دا ولګوئ یو سیټ ته نو دې کې به تاسو ته د نمی پته هم لګي او د ټمپریچر پته به هم لګي چې را ټمپریچر څومره روان دی او نمی څومره حد کې روانه ده نو ملګرو ټمپریچر چې څومره دی دا به د 20 نه تر 28 پورې ساتئ که 30 ته لاړ شي خیر دی څه مسله نشته دی بس ټایم 20 نه یو نیم راکم شي هم څه مسله نه کوي خو په کار مینټین ساتل داسې دي چې 20 نه تر 28 پورې د دې په منځ کې دا برقرار روانی نو فایده ده دې کې تاسو سره به څه مسله نه راځي او هومیډیټي لیول چې کوم دی د نمی والا هغه د 40 نه تر 70 پورې تاسو ته پکار دی د دې مینځ کې پکار دی چې 40 نه کم نشي او د 70 نه بره لاړ نشي کمی زیاتېدو کې دا مسله راځي چې تاسو سره کمې انډې راغلي وي نو هغه داسې هم کېدای شي چې هغې کې به بچي جوړ نشي او به هم داسې خاکي لاړې شي فرټایلیټي به رانشي تاسو سره بله مسله به تاسو سره غټه دا راځي چې ټولې انډو کې کومو انډو کې بچی جوړ دي هغه به ټول هم تاسو سره ډډل شل کیږي انډو کې به دننه بچی مري نو د ټمپریچر کنټرول کولو لپاره خو مخکې مونږ یو ویډیو د پلاستیک جوړه کړې وه چې خپل شیټونه به د پلاستیک سره کور کوي او بیا ورپسې بله ویډیو تاسو ته آلرېډي جوړه ده د ټمپریچر باره کې چې ټمپریچر به جوړو مونږ څنګه نو هغه مونږ د لایټ په ذریعه باندې به جوړو د بجلی لایټ آلرېډي په دې دواړو باندې مخکې ویډیو جوړه ده تاسو ډسکرپشن ته لاړ شئ لینکونه پراته دي د دواړو ویډیوګانو تاسو هغه وګورئ د هغې اندازه به هم تاسو ته وشي چې ټمپریچر څنګه جوړیږي او برس دا پلاستیک چې سړی خیژئ کالونۍ ته شرټ ته هغه څه طریقې سره لګي نو کتونکو چې څنګه ستاسو په شرټ کې د نمی کمی راشي نو هغه به اوس موږ بره څنګه خیژو لکه 40 نه لاندې راغله اوس مونږ وایو چې یاره دا لږه بړه وشي ځکه چې ما سره مسله رانشي نو هغه په دې طریقې سره مونږ بره خیژو چې یو خو دا طریقه ده چې ستاسو په خپل شټ کې یا کالونی وي تاسو هغه ځای کې چڼکه وکړئ د اوبو چڼکه چې ولګوئ نو هغې سره هم نمی بره خیژي او خو دومره خیال کوئ چې مثال کې د چا شټونه داسې دي چې سوري ته دي یا انډور دي نو هغې سره به دا خیال کوئ چې ستاسو د دې چڼکو سره ستاسو په ټمپریچر اثر پرې نه باسي دا خیال به کوئ چې د چا داسې نور ته هغه دي شټ دي چا لګولي دي کالونیانې مالونیانې نو هغه بالکل چڼکو کولی شي ځکه چې نور سره نور لګي نو هغې سره بیا هغه اوبه اوچیږي که نه هغه چې کوم چڼکو تاسو کړئ بله طریقه دا ده چې تاسو دننه سلینډر کېدئ چوله کېدئ د هغې د پاسه اوبه کېدئ نو هغه چې خوټ کیږي دې سره هغه د اوبو هغه بړاس بره خیږي دې سره هم نمی بړاویږي چې کوم ځای کوم حد پورې ستاسو په کار ده هغې حد ته ورسیږي بس آلرېډي بیا چولم بندولی شي خو ټمپریچر ته به ورسره ګوري چې ټمپریچر ډېر های نه شي ځکه چې د سلینډر سره دا ګیس میس چې اور پکې ولګې دې سره یو حبس پیدا کیږي خوب پیدا کیږي د ساه تکلیف راځي نو ټمپریچر ته به هم ورسره ګوري چې ټمپریچر ډېر های نه شي بله طریقه دا ده چې کوم لایټ موږ تاسو ته ټمپریچر لپاره ښودلی چې یاره ټمپریچر به پرې جوړو دغه لایټ سړی راواخلي بلټي کې لږې اوبه واچوي او یو د لرګي اوس لرګی سړی وګوري د هغه نه دا تر توکي او دا لایټ د اوبو نه لږ بره
زولن کی هغه بالټی کې نو دا لایټ چې سمره تور کین دی وبو هغه سره هغه نمی جوړیږي هغه برخه جن نمی بستا سو دې سره خپل حد ته ورسیږي نمی به زیاته شي کتون کو چې دا چا انډور شټ دی یا کولونیل بولې دی نو هغه د پر دا هغه دی یو ماشين دی هومیډیټی فایر دې سره نمی بڑاویږي د دې استعمال دې سره دا په بجلی باندې لګي چارج والم شته دی خو چارج والا تمره چارج نه کوي دا د بجلی والا دی دا بجلی سره لګي دوی دا نره پونه غونته کوي دې سره نمی برازي کله چې هومیډیټی زیاته شي لګه نمی زیاته شي په شټ کې اوبه کمیدل څنګه کیږي کمیدل به په دې طریقه کیږي چې یو خو تاسو به دا کم دانه تاسو ورکوئ نو د چلکه به هم پکې زیاته ساتئ چې دا وي دې سره هم دا نمی ختمیږي دا اوبه دوی راکاږي که نه بل پکې خلک داسې وکړي چې دا د لرګي بوره پکې واچوي خپل شټ کې یا کالونیانو کې د لرګي دا بوره واچوي نو هغې سره هم ستاسو دا لرګی دا نمی راکاږي هغه یې جذب کوي بیا چې دې سره مثال تاسو وایي چېره دې سره هم ونه شوله نو بیا یو طریقه دا ده چې تاسو به کوم پلاسټیک لګولی پلاسټیک کې تاسو د وینټیلیشن لپاره ځای پرېښی دی دننه مخه به دې وینټیلیشن ته پکې ولګوئ د پکې دا مخ به بهر کوي د اګزاس په شکل او شا به یې دننه کوي د پکې نو دې سره به ستاسو هومیډیټی لیول لاندې راځي ځکه چې هغه هوا خو دې سره به داسې کوي چې هغه سیټ ته چا انډور وي لکه دروازه کې پکې ولګوي که نه بهر مخ کې نو کړکۍ به ورته کولوږي چې د یو طرف ته هوا ننوځي او په دې بل طرف یې د اګزاس په شکل دا پکې بهر روباسي دې سره به ستاسو نمی لاندې راشي نو به چې کله ستاسو نمی خپل حد ته رورسیږي بیا سړی دا پکې مکې بند کړي نو کتم کو دا نننۍ ویډیو په ټیمپریچر او په هومیډیټی باندې وه نمی باره کې امید لرم چې تاسو په ټولو خبرو پوه شوي الله هم خوشحاله او آباد لره دا و زمونږ نننۍ ویډیو زمونږ چینل د سره سبسکرایب کړئ لایک یې شیر یې کړئ نورو ملګرو سره د بلې ویډیو پورې د لوی الله پامان.